السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمونږ په جامعه کې مونږ خپل دوستان ته ډېر غټ مقام ورکوو. مونږ کله کله دا نه ګورو چې دا دوست زمونږ حقیقي دی او که حقیقي نه دی. آیا دا دوست مونږ دین ته، خدای ته نږدې وړي او که مونږ لرې وړي؟ ځکه دوست انتخابول ډېر زیات مهم دی په دین کې. رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو دین ستاسو د دوست دین دی، او دا هم چند ساينس وایي چې چا سره ته څلوېښت ورځې تېرې کړې یا یو میاشت تېر کړې ته د هغوی خوی خیاست اخلي. او دا ثبوت شوی دی په هر ځای کې، زموږ په کورونو کې هم، په کلي کې هم، په ولایتونو کې هم، په هر ځای کې خلک ثبوت دی چې چا سره ته وخت تېرې د هغوی خوی خیاست اخلي. نو د دې دپاره الله سبحانه وتعالی مونږ ته هدایت رالېږلی دی، مونږ ته استاد رالېږلی چې محمد صلی الله علیه وسلم دی. په صحیح حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د یو ښه دوست درې نښنخانې دي، ډېر کم درې نښنخانې. نمبر ون، چې کله ته هغه ګورې تا ته هغه الله پر یادوي. د دې معنا چې د هغه جسم، د هغه انتخاب د لباس، د هغه انتخاب بیرونه چې کوم انتخاب دی. ځکه ابن القیم رحم الله تعالی هغه فرمایي چې دین په زړه کې دی، لیکن په انتخابونو یې معلومیږي دا سړی دیندار دی او که نه دی، د سړي سره نور شته که نشته دی. که یو سړی وایي چې زه لوس کالی اغوندم یا مثال ږیره خریم لیکن زړه مې پاک دی، نو دا هېڅ امکان نه لري. چې ته کله یو څه شی واقعا په زړه کې ته لرې، رڼا په زړه کې لرې، نو بیا رڼا بیرون راوځي. لی ورکین مثال دی، یو بلب مثال دی، چې بلب کې کله رڼا وي نو رڼا بهر راوځي، په بلب کې نه سارېږي، په ورکین کې نه سارېږي. زه په دې کې شک نه وي، بعضې خلک کېدی شي ولري انشاءالله وبه کي، مونږ د چا دلته تقلید نه کوو. لیکن بیرته راځو خپل مسلې ته. اولین نښه نښانه د صحیح دوست، د اصلي دوست هغه ده چې کله چې هغه وګوري تا دغه الله یادوي، تا دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم یادوي. دویم نښه نښانه چې ته که د هغه خبرې واورې، هغه خبرې د حق او د الله کوي. د دې دا معنا نه ده چې هغه سلی سات اذکار کوي، استغفر الله استغفر الله، نه، دا معنا نه ده. په خبرو کې هغه څه نه ځان ساتي چې الله حرام کړی دي، او هغه څه تشویق کوي او مخکې وړي کوم چې الله مونږ ته اجازه راکړې ده. یعنې دا شخص چا غیبت نه کوي، چا پسې بد نه وایي، چا ته کنزل نه کوي، چې کله د ده خبرې ته اورې تا ته هغه شخص الله یادوي، تا ته هغه شخص محمد صلی الله علیه وسلم یادوي، تا ته هغه شخص نیکی، انسانیت، آداب او اخلاق دې زده کولی شي. آخري نښه نښانه چې درېیمه ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د اعمال ګورې تا ته بیا هم الله یادوي، په اول په لیدو کې، په خبرو کې، په اعمال کې. او ټولو نه مهم اعمال دي. متاسفانه مونږ داسې خلک لرو چې هغوی په خبرو کې، په لیدو کې ښکاري، لیکن په اعمالو کې هغوی ته الله هدایت وکړي. که د یو چا خبرې صحیح وي او ظاهري چهره صحیح وي او د هغه اعمال صحیح وي، هغه ستا بهترین دوست دی، هغه ستا حقیقي دوست دی، هغه به تا ته حقیقت وایي. او دا ستا دوست نه دی چې څوک ته هر څه کوي او تا ته وایي صحیح کوي، دا ستا دوست نه دی، یقین نه ستا دوست نه دی. دا دوست به تا ته په دنیا کې او په آخرت کې دواړو کې به ته لاس ګټه رسوي. نو خپل دوست وپېژنه. او بل، زما ورونو، خویندو، څوک چې دا ګوري، مونږ څه شی کوو متاسفانه بعضې وخت کې چې خپل فامیل نه خپل دوست ته ډېر اهمیت ورکوو، دا غلط ده. ستا دوست تا انتخاب کړی، ستا فامیل، مور، پلار، خور، ماما، کاکا، دا ټول الله انتخاب کړی دی. نو هیڅکله د الله سبحانه په انتخاب باندې ته بهتر انتخاب نشي راوړلی، نشي راوړلی، دا منطقي نه ده. نو خپل فامیل احترام کوه، دوست ته احترام کوه، دوستان ښه دوستان یو نعمت دی. او متوجه شه چې ښه دوستان انتخاب کړي په دې شرایطو باندې، هیڅ تنه نه وډارېږه. او خلک په دنیا کې کم نه دي، و بلیون نه زیات خلک دي، انشاءالله ښه خلک برته پیدا شي. لیکن صحیح خلک انتخاب کا، انشاءالله تا ته په دنیا و آخرت کې هغه خلک ګټه ورسوي. دا ویډیو چې خلاصه شریک کړه، سوپر استار دوستان هم ښه دوستان انتخاب کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.